نمنم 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 داتور خامار نمنم او د میرزاری د راز کتل خاورا کبی داتور بچی اختیار نمنم نحمد و نصلی علی رسول کریم اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اما شمالی وزیرستان ډیرو غیرتی حلالی بچو ننګیالو ظلمو قدرمنو مشرانو همزورو کشرانو السلام علیکم ټول ناول ز د تاسو ډیر زیات مشکور یم ډیر زیات شکر یم ادا کوم چې موږ ته دومره مینه راکړه او بیا تاسو ته غیرت سلام پیش کوم چې همیشه ننګ وکړی دا غیرت وکړی دا په خپل کام او وطن باندې هیڅ کمپرومایز موږ کړی نه مو کړی دا او نه چېرته سپیک شوي یو نه خرڅ شوي یو نه تار شوي یو او په نن راوتلي یو دا سامراج مو چیلنج کړی دا او په خپل کو ته مستر کړی دا ملګرو دا دستانونه مو ډېر سره تېر کړو چه مشتره توکرو بزالو نکرو میوه رنگی ره گرم نکرو کنوان اکرو در پدر اکرو خواب پسر اکرو دا دستان کو مرحر وزن در تیر کری بی او دنیا میں خبر کرے گا خود باس اس پنسپر کو سر مزار گا چند شرمیشی نئی چند دستان کو ششان سا نئی کو دنیا ششان تیزت سا ملګرو نن خبره ښکارلا شپې مې سوچ پې کولې چې یو شعر مې ورته ولیکلی چې دهشتګردي هسې بانګله دهشتګردي هسې بانګله مدنیات غلا کوي دهشتګردي هسې بانګله مدنیات غلا کوي ما وتا ته خدای راکړي زیورات غلا کوي دا دهشتګردي دا نام نهاد دهشتګردي او جنګ چې په موږ راته پرته شوی ده په قسمه قسم شکلونه راباندې راوستی ده په رنګارنګ طریقو باندې په رنګارنګ مرتادونه شروع کړي دي تورې شیشې ورته خلاصې ویر ګاډي ګرځوي موټرې او ټوپکې ګرځوي دلته ښکاره او امتا دا اولا وزلی بیا چی دبا جوزی بیا رایزی اپی گزا خلقو نیسی او بیا دورا تشمود پیو کی چه دا پاکستان یو ایون هم اجازت نور کئی چه دا پا تشمود پانی مر کی مگر دو پخل کمر زلم بانے زلم بانے سوڑ ایدو اما سلام بابا جمر چې تاریخ په یاد ساتي په نظر یې نور سور نور نور سره نام نکړي نور شاته نوم نکړي اته وطن دا ګلاني مشمار په تو مشهورې چې دا دې وطن نوځه ولې تاسو ته بیان دي چې سر بیا زمو سره نو ومن خیلو کده بر بنی راکیشه ایک را پر تختیو نے بولا اتشه پر روی دولا چه کرا پر روی راکی کرا پر را زیر جوری جی بیا سوزر جی جوری دی چه تا وطن سوزر پر کی نن بیا دیتا مجموعی چه تا وطن ریش دے او زنا علاقہ لدی سروزر و لدی مدنیات سپاک خدای جگت دا پکوراو په سپال فاز ورته یالو چې تر څو پرې دې وطن دې حاجی مرزا علی خان یو پسې وته ان شاء الله دا بل ورځ نه دی مګر نه ګور راغلی یو ایمرا پی ټی ایم دې تګړه ملګری دلته راستي ایم کیسه راستا وسیم
پر پیشوا اغا پیشے تراڑے نور بشران مدد ترازی او لکترکے چی بخش مدد توائی نمی لکترکے چی تاسو تکتا دا چی بولا پنیر بولی پر میدان در سرم دیانی کہ آخر کمر واجوا تاسو تبیانی چی دلتا کشمیر ہونے علاقو ای فلسطین ہونے علاقو دلتا مجھو اشپیو ملکنی سرزار دلتا نجمی بچر تپاتا سو مولے مصیب خور پوری نصورت چلے گو تا مصابی تا کچی مولا دلتا پنر ورانو آتے مولا نواد دا مجبور کلا دلتا دلتا لنگا بخشی بیدلتا شل شل بلکول چاپ احتجاج دست کول مخشی با دلتا من نبی سرنگ چی خبر اوکنا چی درسو من پروتو مرچانا جوا چورا چورا نزمیر نسی نل شکر ناغ وقت ناغلی دا اپی ٹی ایم کو برکات ناغلی دا چیتا یو بندی زبر آوزو چیتا بے ہو زخمی کئی زبر آوزو چیتا ہر کسم سلم کئی انشاءاللہ مولد اللہ نو مرگرو دائی ورنوز بسرکو دائی بٹوار دا اوپ سرکو چھے دا خالص مطابع لنا ایما پو وطن چھے اپنا وطن حسو بخبر ہو ناس نکلے جی چھو یو بٹوار شاہ چکے جی سوال ناس کسان لگانی را گزرے ہو لگئی آواز آئے چرتا ہوتی ہوئی اور طرف تیار دارا نا اور بل طرف تیار کیا نسرے ایران تھی ماں رہے کہ عجیبہ ہے چھتاں تزدہ روپے آٹیک سے چوکی آرے پارا نکو ایتا ایتے پارا نکو چھتاں اپنے مزے پہ کہو ماں ہوا تب ایمہ چوکی داری کے تیما سیکیورٹی پا رہے تیما تحفظ پا رہے دائی دارے تو سکتے سے دے پا رہے تو چیما پا تحفظ کری نہ چیما کور پا نکری ایما رکور پا گلیا کری ایما رکور پا گلیا کری عبداللہ ننگیان عبداللہ ننگیان عبداللہ ننگیان عبداللہ ننگیان عبداللہ ننگیان نو بچو اخلاق پا خیزر آل تا بولے اتجاج کر آل تا پندر آل تا بلے دلی ردا لاز پر سرکو چی پا پشتو باتن پا ہر چاہ سرم رازی نن چیز تا تر آگلے پتے لیر آگلے چی پا دلتا مورت سرشتانا زخانس پا دیر آگلے چی را با پشتو وطن دا پشتانے ہوئے ہمیں بھی را بلے آفر او ملگو تاس پا بیا دی مخشب چمرو وکرو خلق پا یاو ولتا با مرد ولی اولا بیتو یا شاق بدا نسکو ولی نن بیتو مجبور دی چه پس پنوان چینه نواد نوکرا پخیصور چینه نواد نوکرا و تخت جاشی خر کبر پر رشد و دلت این نواد نوکرا و چه دازی اتحاد و اتفاق و جاری انشانا و دیش بدا نواد نوکرا چه تفو بولی نواد نوکرا نواد نوکرا دائے تاسو دے دفاق و اتحاد برکات کی او بغیر در تبوئے او بل دفاق چڑھو رواری آن دفاق دائی چھے پا خیرون و مصر تقسیم کی پا قومون و مصر تقسیم کی چھے دا سر پشتانہ نسی دا سر یو نسی دا نواز با کون آسر اکو کون آسو بچکو کون آسو بچکو چھے کون با مفرد نکو اے صرف خراب پا آوازو چھتو آج چرت صرف کے لیا غیتا بزار رسو آو اسی دمرا اٹھا کو چھنا جنیز دیتا لے رتا پتو بڑھگی لی یہ رتا پتو بڑھگی لی شنا وقتا ایما پخیال ایتاسو پہ اجازا اچرگی والا درونی مجمع غصر خبرکو
আর মোরে শায়রে মতার বাতি মোরে ইনসাফ হওয়ারু মোরে দেখো সেই মোরে ইনসাফ হওয়ারু না নেরা শরম খবরা যে মেরে বেকি আর আপটে পয়সা হওয়ারু পয়সা হুনিরি দিবস রে মামা দুনিয়া তাসর জরে পটলি দে মা গাডর আটের নি পটলি এমা কোয়ে সেই পটেকলে এমা কোর দরওয়াজে পটেকলে নো পয়সা শিরিরি দিবস রে পেশোর শুক্র দাজম এ দে মা দুনিয়া তুলা
اتنے سروز اور یورینیم نا دا شہیدان اتنے دیت تشکر دے پر ممبر کیے جی اے ماتنیاں کوئی پارا دے امریکی اے پارا مکیے جی نور مورا ناشے نور مورا نور مورا دے وطن پر اختیار وارو پتے وطن عمر وارو سوال وارو ترقی وارو پرمختق وارو تعلیم وارو زیادت وارو آو پانام ناتے دشکردی نمنو ایتو دا بدماشی نمنو ایتو دا قدیان نمنو نور مورا دیکھتے وطن نور مورا دیکھتے وطن آغا شای وارو چلور دے دنیا نور کون نای واری نمدور پتیزان پر قولی بدے بانے زان راوی شمل دی بایدار اول دی دا پیغام ہر کور ترس اول دی دا خبرہ ہر کور ترس اول دی جورا جان کے نام مادلیا قرآن دا تا شمرے تچے بیزت لکیر جے تچے کروان کیر جے ایتا گورو نرنگیر جی ایتا بزارو نرنگیر جی پتا بانے دا تشکردی تپن کیر جی پتا بانے دا خلق مصرق کیر جی دا خاصی دے مدلیا توی پار کیر جی نمبر دو یو سلیا لکتر ہی بچ مخشد توی دیو جیمانی کرو حجیب زالی خان سر جرمیر دیسو آیا ایخو مرالی مسیح انشارا پاسر کو میدان ویلائی دیو